لك الحمد يا الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون صدق الله مولانا العظيم محترمو سامعینو اوریدونکو د نن ورځی درس په سورته بقره اوله صفاره آیات نمبر 13 شم نه ده په دغه آیاتونو مبارکه او کله الله جل شنهو د حضرت ادم علیه الصلاۃ والسلام مبارک ذکر کړي او دغه یاد پیدایش او قیامت بیانې الله جل شنو فرمای چې و اذ او یاد کی هغه وخت او یاد که هغه قال چې ویل ربک ربستا للملائکه فرشتو ته انی بشک از چیم جایلون پیدا کون کیم فی الارض فزمک کی خلیفہ یو خلیفہ قالو فرشتو او فرمایل اتجعل ایا ای إيه الله جل شنو ته پیدا کی فی په دغه کی من هغه سوک يفسد و فساد با كيفيها پا دا غزمكا كي و يسفكو الدماء او وی نه با تو یي ونه نو مونچيو نسبحو تسبيح بيانو به حمدک سره د حمد سره و نقدسو لک او پاکي بيانو سره قال الله جل شنه او فرمایل انی به شک زچم اعلم پوہےګم ما په هغه سباند الله تعالی مونچ تاسو نه پوہےګي ای فرشتو محترم دا هغډه راغده مساله ده د ادم علیه السلام مبارک د دا پیدائش او دا په قران کې تقریبا 9 ځیا ذکر راغله د ادم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د واخی ذکر راغله اول زل اول زې چې ذکر راغله د سورته بقره د 13 نمبر آیات دی دویم نمبر ذکر په اتمه سفاره سورته اعراف آیات نمبر 21 سم کې راغله همدارنګه دریم نمبر زې چې دی 13 سم سو سفاره سورته حجره آیات نمبر یو کم درشم کې راغله همدارنګه څلورم نمبر څه ذکر د ادم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د وقیر هغه په پنځم لسما صفاره سورت بنی اسرائیل کې راغلی همدارنګ پنځم نمبر ذکر شوی د ادم علیه الصلاۃ والسلام مبارک ذکر په قران کې چې راغلی پنځم نمبر ځای چدی او سورت کهف پنځم لسما صفاره آیت نمبر 50 دی شپږم نمبر ځای سورت طه آش فرسمه صفاره آیت نمبر 16 سم کې راغلی ووم نمبر ذکر او ووم نمبر زیات شید د ادم سره موقعه ذکر شوه په صورت الصاد د رويشتمه سفارايات نمبر 1 او ا ويم کراغله خو داغه طول و زيونو ذکر او تفصيل چې په دې کې راغله بیا سوره اعراف اته سفاره کراغله اند د ادم عليه الصلاة والسلام د پیدایش واقع تفصيلي چي په سوره اعراف کراغله خو هر کله انسان چې داغه و زيونو مطالعه کینو بیا انسان چې کوم شک او شبهات دي او کوم اغه سهو چې د انسان نكيږي او دغه وزینه په یو وخت باندې وګوري مغه شک او شبهات او سهونه به انسان محفوظ محفوظ وي لکه باز خلک دا خبره کوي چې اره دا شیطان د پیرانو نو او کده فرشتونو دلته چې دا ترجمه کوي مهاغه بیا پنځله سما سپاره یا سورته توها یا سورته كهف یا بل زیني کتلې الحمکه قران کې الله الله فرمایي چې کانه من الجن دا پیريانه نو صراحه سره فرمایي دي نو ترجمې د پره اړوري مسله دا وی چې ټول قران ترجمه بستا زوي او دا اول نه اخره په قران باندې په نظر راځي چې ته سهوه نشي مسلته مثلا دلته آیات مبارک کې الله فرمایي چې انی جاعلن جاعلن اوس ډيري معنی غانيدي لکه دو معناګانې موږ مخکې کډې و چې هر کلف معنا د پیدا کولو خلاق سره رازي کلف معنا د سیاره سره رازي درېم معنا ما یې مشته چې هر کلا دغه جاعل یا جال يجعل. جعلا یا جاعلن دا د بمفعول ته یو مفعول ته متادیشي نو په معنا د خلاق سره رازي پیدا کولو سره او چې هر کله د بمفعول ته متادیشي جاعلن نو په معنا د سیاره سره رازي او کله چې دا لازمی وي ان یو مفعول تم متادینه شي د مفعول تم متادینه شي ان لازمي راشي نو بیا به معنا د توافق سره رازي توافق معنا شروش نو چې انسان ټول قران نوي مطالعه کړي م هغه دلته معنا کوي ان نجات لن زګرزون کيم فزمکه کې خليفه یو خليفه حالان کې سوره 16 سپاره کې به الله صراحت سره فرمایي واذ قال ربك للملائکه اني خالقكم بشرا من صلصال من حمیم مسنون الخالقون ټکه صراحت سره ذکر دی چې زه پیدا کوم کئم دی یو خلیفہ په مقدس مکه باندې نو جایلون په معنا د خالقون سره دی نه په معنا د ګرځاول سره ګرځاول کې الته چې یو زره پیدایښوی وش بل ته د آداب رسول مبارک پیدایښته وشو چې الله فرمایي چې انی جایلون فی الارض خلیفہ زه یو خلیفہ په مقدس مکه باندې پیدا کوم خو فرشتو ورته عرض وک چې الله علامین ته هغه انسان پیدا کئ په مقدس مکم چاوه فساد کی هغه به وینې ته حمد سنا ستاسو صفت بیانول ک مقصد همون بیانو خو الله وی ته مختصره جواب ورکړي چې انی اعلم ما لا تعلمون ز پوهه کما په هغه سپ باندې او په هغه حکمتونو باندې شپږه مان تاسو نه پوههږي او د انسان په پیدایشی کې ډیر حکمتونه دي او دغه سوال چې دغه فریشتو کړه د اعتراض په شکل کې نه کوي بلکې د حکمت د بیانولو په وجه کوي چې په دغه حکمت سره لکه امام رازی رحمه الله علامه ابن کثیر رحمه الله همدارنګ نور مفسرین لیکي چې د فریشتو دغه تطوس کول د دوجې د حکمت بیانولو د وجه نه او چې په دغه انسان په پیدایښ کې حکمت بسوي دا نه چې په الله باندې اعتراض کولو ځکه په الله باندې اعتراض کول دا کفر دی او فرشتې دغه کارونه په دې لا یاسون الله ما امرهم و يفعلون ما يؤمرون د الله د اجازه بغیر یو کار او یو وینا هم فرشتې نشي کولای او بل تفسیر خازن لیکي دایز شفقه او تعجب د وجه نه کړي دغه تفوس نو له همدې اگر خلقت شويته دغه فرشتو اعتراض په شکل کې کړه نو دغه خبره د خلکو خبره باطله ده او خبره کمزوري ده امام رازي رحمته تفسیر کبیر کې علامه ابن کثیر رحمهم الله په بدايه او نهايه کې امدار په خپل تفسیر ابن کثیر کې هم په دې باندې صراحت سره وځاحت کړه چې دغه خبره د اعتراض نو بلکې د د بیناد حکمت بیانولو سره کړه چې د انسان د پیدایش کې حکمت څه شید الله غيله مختصر جواب ورکو چې انی اعلم ما لا تعلمون وسبحان شزه پور هی غم په هغه باندې تاسو نه خو ادم عليه الصلاه والسلام مبارك الله پیدا نو الله سو فرمای وعلم آدم الاسماء كلها اخذ الله جل شنه آدم عليه الصلاه والسلام مبارک الأسماء الاسماء كلها ټول ثم عرضهم به وړاندې دغه نمونه على الملائكة فرشتو باندې فقال الله جل شانه فرمایل امئوني خبر را کيماتا با اسماء هغلي پونو منو دغه شيا پا پا نو باندې ان كنتم صادقين کچري تاسو رشتوني کچري تاسو بخپله خبره کې رشتوني ته انسان نو پیدا کوا حمد او ثناء مونږ بیانو د انسان په پیدا کولو کې څه حکمت ده نو کچره په دې خبره کې ساسو لشتوني نو مال خبر راکې ان ادم لري سرنت الله اول علم ورک نو په فرشتو باندې فوقیت د آدم علی السلام د وجود علم نه راځي اول کمال چې د آدم علی السلام ته الله ورک اغایل می ورک یاد ساتئ انسان کې الله دوه صفاتونه چولی و شیان زمکړي یو عقل یو نفس فرشتو کې صرف عقل دی نفس نشته نو ټول سم کارونه دي په حیوانات کې صرف نفس دی عقل نشته م هغه علم نشي کوله فکر عقل پکې نشتا په انسان کې عقل همشتہ نفس همشتہ کچره انسان باندې عقل غالب شي او د عقل نکار واخلي او عقل په کار باندې واچي عقل غالب شي په انسان باندې او نفس مغلوب شي نو دغه انسان د فرشتو په مرتبه کې اوچت او کچره په انسان باندې نفس غالب شو عقل مغلوب شو د نفس خوښۍ شات ټول پوره کول یا ساتي چې دغه انسان د حیوانات نه بد تر کیږي نن سبا به تاسو یو نیم انسان او د حیوان نه بد تر وي وله چې هغه عقل مغلوب د نفس خوښۍ شات پوره کوي که په هرې طریقي سره وي هغه د نفس خوښۍ شات پوره کوي نو له هغه ځګه د زناورونو بد تر ده او کوم انسان چې عقل غریب شي په نفس مغلوب کې نفس څه وې د هغه خلاف کار کوي نو یا ساتي چې دغه انسان د فرشتونو مم اوچت نودلته د ادم عليه السلام مبارک فوقیت څرغه فرشتو باندې د وجې د علم نراغې او څر هر کله فرشتو ته پته ولګېده چې ادم عليه السلام تعالی د زمږ یو د اسمان د اشیاء او نمونه ورخوډلې مونږ ته علم نشته نو فرشتو په یو اواز سره دا وینا وکړه قالو دی او فرمایل سبحانك پاکی د تعالی را لا علم لنا مونږ ته علم نشته الا مگر هغه علم دې علمتنا چې تا مونږ ته علم راکړه انک انت العلیم الحکیم بشکته علیم ذاتي او حکمت تول ذاتي دللہ جل شنهو پکی بیان پا فیلا الالعالم تتشپ بکمو علوم باندې پوهیګو حکمتونو او رازونو اسرارو باندې په هغه باندې نه پوهیګو ځکه چې په انسان کو ډیر حکمتونه دي دا څه شیانو نمونه ورزی چې هغه نمونه موږ لا ناراضی لہذا فرشتو دغه خبره ومه نه چې انسان د حکمت نه ډک شيء الله جل شنه پیداک ادم علی السلام په مقدس مکه اول خلیفہ وو او خلافت د پاره علم ضرورت دی ځکه چې خلیفہ به امر بالمعروف او مکینه عن المنکر به کی دا الله طرف ته به خلق را بلی الله جل شنه کوم کارونه خلق منه کړی دی دا هغه کارونه به خلق منه کوي نو له هاذا ها علم ته ضرورت دی نو دداوت کول کی د پاراول شرط داده شتابه د قران او سنت علم باور سره وي دانه چې دوه ډری ټکی زکړی او بیا قران ته او قرآن حدیث ته ناشتي او خلک د قران او د حدیثو ترجمه کې یاد ساتي دغه انسان بمزان هلاکي او خلک به هلاکي همدارانګي تفسیر مدارک لگی چې من امر بمعروف ونها عن المنکر فهو خليفة الله في أرضه وخليفة كتابه وخليفة رسوله صلى الله عليه وسلم ويسوك شاء أمر بالمعروف كي فنكو يبان خلق لدعوة وركي قنآن أو سنة طرف تخلق رابلي أو ضبط وغلط كارون خلك مني كي ويا ساتي داد الله جل شأنه خليفة بلي. خليفة في مقدس مكابان أو داد الله جل شنو كتاب خليفة لي. او د الله جل جلاله رسول پاک سو مبارک خلیفۃ المخدس مکبا نو خلافت د پاره او د دعوت د پاره اول شر دغه علم ده فتاوی علمګری لیکي چې د څوک دعوت چلی ان قران او سنت خلکو ته بیانای د هغه د پاره 15 شرایط دي زموږ د فقه کتاب له فتاوی علمګری همدارین تفسیر جلالین په حاشیه باندې دغه شرایط ذکر دي او اول او ټول <سؤال> قران <سؤال> کې شته ادعوا اله سبيلي ربك بالحکمه والموعظه الحسنه اغه شروط مختلفو زینو کې قران کې ذکر ده په اول سر د داعي د پاره دا چې د قران او سنت علم باور سره وي دا نه چې یو سپاره قران ذکروي او نه سپاريتي هری وي امغه یو سپاره کې لګي نه کې یو سپاره کې دی لګي او نه سپاريتي هری وي نو بیا به قران کې مقابله او تعارض پیدا کوي دیو آیات تفسیر او معنا بداس کوي چې بل آیات سره ټکر راشي نو بیا دا مسلمان ته ډېر نقصان ایجاد کړي دا الله فرمای چې قال يا ادم والله فرمای چې ادم عليه السلام مبارکا ام بهم خبر ورکړوي ته به اسماين په نومونو د غشانو باندې فلسمه هر کله ان باهوم څخه خبر ورک ادم عليه السلام د غری فرشتو ته به اسماين په نومونو د غشانو باندې قال الله جل شنه او فرمایل فرشتو ته الم اقول لكم ايا ما تذت نو ویلي ان یعلم غیب السماوات و الارض بشک از په یګم په غیب د اسمانونو باندې و الارض او په غیب د زمکو باندې و اعلم په یګم ما په غیب باندې تب دون چ تاسو اخکارا کوي او ما په هغه څه باندې كونتم چې وای تاسو تکتمون پټولم ان سچې په زړه کې وی او سب چ اخکارا کوي پټول باندې الله جلل شنه علیم ذات دی ان خلاصه د درس دا شو چې د ادم علی السلام فوقیت او بلاتری چې فرشتو باندې رااله او د سجدي سبب وګرځې چې ادم علی السلام ته ټولو سجدا وکړه شیطان ملعون و نکړه دا غی ذکر په سبا درس کې راشي لیکن و جداه و چې ادم علی سلام تعالی علم ورک او علم لوی کمال دی د علم نه بل لوی کمال نشته دی به ترجمه دې وکړي و ایذ یاتہ وقالت ربک ربثا للملائکه فرشتو ته انی بشک از چېم جایلون پیدا کونکي په لار دی پس مکه کې خلیفہ یو خلیفہ قالوا فرشتو یا تجالو آیه ته پیدا کیفیه په دېسمه کې منه هغه سو کې افسدو چې فساد کیفیه په دېسمه کې و یاسفیکد ماء چاګوی به وینې توي و نحنو مونږ چې نسبح وتسبيح بيان او بحمدك سره د حمد سره و ان نقدس لك او پاکي بيان اوستا قال الله فرمای انی ال و مال تعلمه ز په هیګم په هغه سبنه شتا س نه په هیګي و علم ادم الاسماء و خذ ادم السلام تعالی جل شنو نومونه د ټولو شانو به وړاندې کو فرشتو باندې قال الله جل شنو فرمایي چې مال خبر را کې به ان كنت صادقين كتيرتاسو رشتوني قالوا قالو دی سبحانك پاکی تعالی لا علم لنا من نشتا انك انت العليم الحكيم بشكه علم ولاي او وحكمه ولاي قال الله جل شانه فرمى ادم ويا ادم عليه الصلاه والسلام مباركا ام بهم خبر وكذا كد فرشتو تب اسماء دغشانو فلما هر ام باهم خبر ور كد عليه السلام دويتا باسماءین پونو منو د غشانو باندې قال الله جل شانه فرمایل الم اقول لكم ايمانو ویل تاسو ته انی بهشکه زه چم عالم پوهیګم غیب السماوات والارضی بغیب د اسمانونو اوس مکو باندې واعلم پوهیګم ما په هغه سب باندې تبدون چ تاسو پټوي تاسو احکاره کوي و ما په هغه سب باندې کون تم تک تمون شتاسي پټوي ان کم څه احکارای کو پټی الله جل شانه پاغه باندې پوهیږي کی. فاخر کیو حدیث مبارک وره پیغمبر پاک صلی الله مبارک پر آغا محمد ابن سیرین رحم الله فرمای ال علم دین فانظروا عما تاخذون دینکم واذا علم شدد دین دی وتاسو اجور نظرکه شدغه دین تاسو د چان زکوی اول د دغه علم او شزان تعلیم او شیخ القران والتفسیر دی شکل او صورت وګوره شدید کوم زنه فراغت شوي دا کوم دین مون تراخای دا قران په کومه له جمنګ ترا خی ایا قران کې دامنګ ترا خی چې د مشرانو او علماو احترام وکړي کدا غیس په کاوي کې ایا دغه انسان چې قران مونږ تخې د خپل په قران باندې پوهیږي او کنه پوهیږي او کنه ځان نه قران ترجمه کوي یاد ساتئ نن سبا اعتماد ختم دی ملګرو هميشه د فارچ چان مېلمز د کوي او ال داغي بنیاد ګوري چې دای بنیاد دای فارغ التحصیل کوم زنه دی د علم کړه دی کنه دی کړه خالد پختو تفسیر فارسی زانته مخې تېخي اردو او د هغې نخلک ترجمې کې او خلک گمرا کوي یاد ساتي د قران ترجمې لپاره شرط داده چې ول نو اخره پر د قران زې د قران د ترجمې لپاره سر له علوم ضرورت لري الله <تصالح> سوال لسولم بتا لس پنزل لس کاله شل کلا ویلیوی دا غن رسته به قران ته کینو به قران تفسیر او ترجمه بکې نوبیا به ستا په خبرو باندې خلک په هیګي او تبه په قران باندې په هیګي او خلک باندې په قران باندې ته په یو لشي او کشرې ته په خپل نه په هیګي نو تبه خلک څه پويکي تبه خلک څه پويکي الله جل شنده ني فکر خلک نه شغال نوي فكري خلقنا ورقي ادغي خلقنا من وسطي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين